الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، د تفسیر او د ترجمې په دې مبارک درسونو کې منګه په سورة الرعد کې لګیو. 14 سپاره کې سورة الرعد، او په سورة الرعد کې منګه رسیدلی وو 10 نمبر آیت ته. په دې اخرنی آیتونو کې الله سبحانه وتعالی د خپل قدرت نښې بیانولې، لکه الله سبحانه وتعالی خبر دی په دې باندې چې د میندو په خېټو کې څه دي او څومره وخته پورې به وي، او ژوندي به پیدا کیږي، کمړه به پیدا کیږي، کله به پیدا کیږي. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. دغه شان الله پوهه دی په پټه او په ښکاره باندې. او اخرنی آیت کې دا چې سواء منکم من اسر القول ومن جهر به، برابر دي د الله په علم کې ستاسو نه هغه څوک چې پټوي خبره او هغه څوک چې ښکاره کوي، د ټول د الله په علم کې یو شان دي. ومن هو مستخف باللیل وسارب بالنهار، او هغه څوک چې پټېدونکی دی د شپې او ګرځېدونکی د ورځې، نو د دې ټولو د اعمال په الله باندې پټ نه دي، یو شان دي الله ته. یو سړی که په توره تیاره کې لګیا دی یو کار کوي، او که یو سړی د ورځې لګیا دی یو کار کوي، خو د الله په علم کې دا ټول یو شان دي. د هغې نه بعد الله سبحانه وتعالی وایي: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، له معقبات، د الله په اختیار کې دي معقبات، وار په وار راتلونکي ملائکه، من بين يديه مخکې د انسان ومن خلفه او رستو داغنا، يحفظونه من امر الله، چې حفاظت کوي د ده په حکم د الله سره. دې ځکه الله سبحانه وتعالی اوس دا خبره ذکر کوي چې الله ملائک مقرر کړي دي چې هغه وار په وار راتلونکي دي، معقبات. او حدیث کې هم داسې دي چې داسې ملائک دي د الله یتعاقبون فیکم، چې هغوی نمبر په نمبر راځي. د ورځې ملائک مقرر دي، بیا د شپې مقرر دي، او د دوی ملاقات یو بر سره د سحر په منځ کې کیږي او د مازدیګر په منځ کې. نو سحر منځ کې چې کوم ملائک دي هغوی مازدیګر بدل شي، نو مازدیګر بیا نور راشي د سحره پورې د هغوی ډیوټي. دا ملائک د انسانانو حفاظت کوي د الله په حکم سره. دوه خو هغه ملائک دي چې هغوی ته کرامن کاتبین ویلی کېږي، هغوی د انسانانو د اعمالو حفاظت کوي. دا دوه ملائک د انسانانو د اعمالو د حفاظت لپاره دي، او باقي داسې ملائک هم دي چې هغه د انسان حفاظت کوي. نو بعض علماو دا ویلي دي چې دا دوه ملائک دي دا کوم چې د انسانانو حفاظت کوي، نو دوه او دوه 4 ملائک دي د سره، خی او ګسته او مخې ته او شاته. بعضو علماو مفسرینو دلته دا خبر لیکلی چې دا 14 ملائک دي، 14 ملائکو الله مقرر کړي. او بعضو دا ویلي چې د دې حفاظت کوونکو عدد الله ته معلوم دی چې دا څو ملائک دي، خو دا یقیني خبره ده چې الله ملائک مقرر کړي دي د دې انسان د حفاظت لپاره. د الله د امر د وجې نه هغوی د حفاظت کوي او د الله په حکم سره کوي. نو اوس که څوک دلته دا سوال وکړي
چې الله ملائک مقرر کړي د انسان د حفاظت دپاره، نو بیا په دې انسانانو باندې د مصیبتونه ولې راځي؟ اوس الله وایي چې دا خو مخکې او شاته ملائک دي او د ده حفاظت کوي، نو د مصیبتونه ولې راځي؟ نو جواب د هغې په خپله وس کېږي، الله یې کوي. ان الله لا یغیر ما بقوم، یقینا الله نه بدلی هغه نعمت چې کړی یې په یو قوم باندې، حتی یغیروا ما بانفسهم، تر دې چې دوی بدل کړي هغه نعمت چې د دوی په ځانونو شوی. الله د ځان یو نعمت نه بدلی. جواب وشو که چې الله په چا باندې یو نعمت وکړي نو الله یې هسې نه اخلي، بلکې چې کله دا بنده ګناهونه شروع کړي نو دا ملائک چې د الله په حکم سره جدا شي، دغه ټیم کې بیا دوی د الله په حکم سره اخوا شي دي، نو په ده باندې چې بیا څه راځي هغه پرې راشي. دې آیت کې لوی نصیحت پروت دی چې ګوره الله د یو انسان حالت هسې نه بدلوي. ګوره یو انسان دی د الله په نعمتونو کې دی، په امن و امان کې دی، په خوشحالو کې دی، په دیندارۍ کې دی، دا حالت هله بدلیږي چې انسان په خپله داسې کارونه شروع کړي چې په هغه باندې بیا دغه بد حالت راشي. دا عامه خبره ده، د یو قوم حالت، د یو ملک حالت، د یو علاقې حالت، د یو انسان حال الله هسې نه بدلوي. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم، چې دا انسانان کله راولګي د الله هغه دین شاته غوځار کړي او د الله سره دشمني شروع کړي، حالات یې بدل شي. یو سړی د الله نافرماني کوي، د په خپله ځای باندې هغه نعمتونه بدل کړو، هغه حالات یې بدل کړو. یو ملک کې فحاشي عامه ده، په یو ملک کې د الله نافرماني عامه کېږي، په یو ملک کې د الله سره دشمنیانې کېږي، حالات به لازم بدلېږي. اکثر خلک چې وایي چې امن او امان راشي او په ملک کې او په علاقه کې او په معاشره کې، په داسې اسبابو پسې به ګرځي، هغه دیني اسباب به یې شاته غوځار کړي کوم چې الله او د الله پیغمبر ښوولي. ټول نه لوی سبب خو د امن د راتلو دا دی چې انسان د الله په شریعت باندې عمل کوي. نو چې ته راولګې د الله شریعت شاته غوځار کړي، څه امن به راشي، څه ښه حالات به راشي او څه نعمتونه به برقرار پاتې شي. نعمتونه خو هله باقي پاتې کېږي چې کله دا نعمتونه د الله په بیان کړی شوو لارو کې استعمال شي او په هغه طریقې استعمال شي، هله نعمتونه باقي پاتې کېږي. او چې کله دې د الله سره دشمني شروع کړه او د الله نافرماني دې کوله، بیا نعمتونه باقي نه پاتې کېږي. ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. الله ستا حفاظت کوي، خو چې کله ته ځان داسې کړي او خپل حالت داسې جوړ کړي چې د الله مخالفت شروع کړي د هغه د اوامرو د هغه د احکامو، نو بیا خو په تا باندې به هر څه راتلی شي، بیا خو د حالات ته به خپله بدل کړو. الله چا سره ظلم نه کوي. وما ربک بظلام للعبید. الله سبحانه وتعالی په قرآن کریم کې د هغه قومونو تذکره کړې ده، کوم قومونه چې الله مخکې تباه کړي دي، نو الله څه وایي فکلا اخذنا بذنبه. دا هر یو موږ ولې رانیولی دی؟ د هغه د ګناه د لاسه موږ رانیولی، د هغه د خطا د لاسه، د هغه د نافرمانیانو د لاسه الله وایي موږ رانیولی. الله وایي زه هسې څوک نه رانیسم. فکلا اخذنا بذنبه. په دې قومونو چې له ظلم راغلی، د حالات چې بدل شوي د هغوی په ځان باندې په خپله بدل کړي دي. نو دې کې زموږ دپاره نصیحت پروت دی. که تاسو دا غواړئ چې دا نعمتونه په تاسو برقرار پاتې شي او د الله په دې نعمتونو کې پاتې شي او دیندارۍ کې پاتې شي، نو د الله په شریعت باندې به عمل کې، د الله نافرماني به نه کې. یعنې بیا به چا چې دا کار وکړو فلا یلومن الا نفسه، خپل ځان دې بیا ملامته کوي، ځکه چې الله هسې یو نعمت نه بدلوي، خو د انسان داسې کار وکړي چې هغه نعمت پسې شي، هغه بدل شي، حالات بدل شي. نو الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي او الله دې کوم نعمتونه چې موږ له راکړي دي، الله یې د مرګه پورې په موږ باندې برقرار ساتي. او الله دې موږ له زموږ د دې سترګو نه، د غوږونو نه، د بدنونو نه، د بچو نه،
د ښځو نه او د دې دنیا نه الله دې موږ له دې نه د فایدې اخیستو طاقت راکړي د مرګه پورې او زموږ نه چې کومې کوتاهیانې شوي نو الله دې په هغې موږ نه رانیسي او الله چې بیا راونیسي که نه نو څه وایي الله وَإِذَا أَرَادَ اللَّهُ بِقَوْمٍ سُوءًا او کله چې اراده وکړي الله په یو قوم باندې د تکلیف فلا مرد له نو نشته واپس کوونکی د هغې وما لهم من دونه من وال او نشتی دوی لره سوا د الله نه څوک بچ کوونکی چې الله کله عذاب راوړي که او الله په یو قوم باندې مصیبت راوړي او الله په یو قوم باندې تکلیف راوړي فلا مرد له نه بیا پیسې کار کوي نه ټکنالوژي کار کوي نه نوم او شهرت کار کوي نه دبدبه او رعب کار کوي نه انجینیری کار کوي نه ډاکټري کار کوي او نه ساینسداني کار کوي هېڅ دې کار نه کوي فلا مرد له دا بیماري الله راوستې ده دا کرونا دا بیماري او رب العالمین دې په خپلو قدرتونو ختمه کړي نو دنیا ورته حیرانه ده چی شو هغه ټکنالوژي چی شو هغه ټکنالوژي چی شو هغه ملکونه چې اسمان به یې راکوز کړو په خبرو کې ځمکې سره به یې ولګوه ځمکه به یې اوچته کړه د اسمان سره به یې ولګوه او بعضو به ویره وي که دا دي دا خلک دي دا ملکونه دي دا دي دوی سره دا دي دوی سره دغه دي چی شو چی شو هغه د ټکنالوژۍ دعوېدار چې کوم دی هغه ښه ډېر راګیر دي فلا مرد له الله به هېڅوک یې نشي واپس کولی هېڅوک د هغې واپس کوونکي نه وما لهم من دونه من وال او نه د الله نه علاوه څوک بچ کوونکی یې بیا د الله نه اشنا طاقت دی د هغې په مخ کې بیا انساني تدبیرات کار نه کوي چې کله الله امر وکړي که نه نو بیا که کروڑپتی لکپتی نو پیسې وله فایده نه ورکوي ډېر مالداران داسې دي چې هغوی په بیماریانو کې اخته دي د کلونو نه عمر یې په بیماریانو کې تېر شو هغه بیماري نه ښه کېږي کروڑپتیان لکپتیان یو سړی به طاقتور یو سړی به د ملک باچا یو سړی به په خپله ډاکټر دی او بیمار پروت وي نو چې الله کله په یو قوم باندې سره ولي نو د هغې واپس کوونکی څوک نشته نو بیا بس او بیا خو دغه قبر پرست او د مشرک ته ووایه نو ستا دا باباګان به څه کار وکړي ستا دا باباګان به څه کار وکړي ستا دا تعویضونه به څه کار وکړي راولئ که نه دا باباګان ولو دا تعویضونه وله وس وایي په دې دنیا باندې دا عامه وبا راغلې ده چې ته څه کنیکشن وجنګوي چې دا قصه ختمه شي ختمه به یې کړي څوک نشته هېڅوک نشته نه هغه بابا د کار دی نه تعویض د کار دی نه کوډې منترې د کار دي نه درګاه او دربار کار کوي هېڅوک کار نشته نه لوی ځوان شته او نه پیر بابا شته او نه ګنجبخه شته او نه بل شته او نه بل شته هېڅوک نشته ټول الله ته محتاج دي ګوره دا حقیقت الله موږ ته وخت په وخت راښکاره کوي خو چې څوک د عقل خاوند دی هغه به پوه شي که نه اوس دا د قبرونو او درګاهونو او دربارونو د پراته دو به څوک پوه کړي څوک به یې پوه کړي زابل اوس مې یو ویډیو ولیده نو په انډیا کې لګیا دي په بوتانو باندې هغه سپری کوي دا جراثیم چې پاکوي نو لګیا دي په بوتانو باندې سپری کوي داسې ځان سره مې سوچ کړو چې دوی د عقل کوم ځای کې پروت دی یو بوت چې ته پې سپری کوې د جراثیمو نه هغه ځان نشي ساتلی او بیا هغه ته ماله بچي راکړه او ماله دا راکړه او ماله دغه راکړه الحمدلله چې الله د دې قصو نه ساتلي وو د دې قبر پرستۍ نه او بابا پرستۍ نه او پیر پرستۍ نه الله د دې خبرونه ساتلي وو الحمدلله حقیقت ته ښکاره دی ټولې دنیا ته که څوک ته انکار کوي څه به لیکي یو وخت کې هغه سیلاب راغلی و که نه پاکستان کې هغه ډېر نقصان یې کړی و په دې کته علاقو چې راغلی و د پنجاب باندې راغلی و بیا کراچۍ کې هم راغلی و نو په دغه ملکونو کې د دربارونه او درګاهونه ډېرې زیات هغې هم د ځان سره راغشي پوره قبرونه پکې راوتي
وران شوي وو په چتونو باندې هر سره ناست وو راولوېدلي وو څه شو دوی اوس دا سیلاب دې ودرئ دا طوفان دې ودرئ دا باران دې ودرئ نو دا حال دی او بیا وی تاسو وابیانو تاسو چې وي د اولیاء الله ګستاخي موږ د اولیاء الله ګستاخي نه ده کړې موږ رد کوو په هغه چا باندې چې ګستاخي د الله کړې ده په الله باندې غیرت پکار دی موږ قبر والے ته خو څه نه دي ویلي که سم ویلي قبر والے باره کې خو دا وایي چې دا قبر والے له هغه مرتبه مه ورکوئ چې کومه مرتبه د ده نه ده دې کې څه دي دې کې د کوم ځای ګستاخي ده یو سړی به لګیایي د الله ګستاخي به کوي څه خبره نه ده یو سړی به د پیغمبر ګستاخي کوي څه خبره نه ده امامان او مولیان به د پیغمبر نه اوچتوي څه خبره نه وه که ته خوله واضح کړي او د الله حق بیانوي وي دا وابي دی که ته خوله واضح کړي د پیغمبر حق بیانوي وي دا بې مذهبه دي نو دې ځای کې الله دا خبره بیان کړه چې کله زه په یو قوم باندې څه سخت او مصیبت او عذاب راولم نو څوک یې واپس کولو والا نشتی اوس الله بیا د خپل قدرت نور دلایل بیانوي هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا الله غزات دی چې درخی تاسو ته برېښنا د پاره د یرې او د پاره د تمې د الله د قدرت دلیل دی چې الله برېښنا رالیږي په اسمانونو کې ها نو تمه هم پیدا شي او یره هم پیدا شي څنګه تمه د باران یره د عذاب کله چې اسمان کې برېښنا ویني ګړزا ویني نو خوشحاله شي خلک چې یره باران را روان دی تمه ساتي خو بل طرف ته یره وي چې داسې نه داسې د عذاب وينشئ السحاب الثقال او پیدا کوي هغه وریځو درنو لره درنې درنې وریځې الله را پیدا کوي چې د هغې نه بیا بارانونه راورېږي د الله قدرت نښه ده که نه ځه یو وخت کې د بعضو ملکونو والا دا ویلي چې د لوګۍ موګۍ ډېر شي د دې کاروبارونو او د دې فیکټریانو دې دلاسې جراثیم جوړېږي یو څه کېږي یو څه بارانونه نه کېږو نو مصنوعي باران به جوړ کړو څه به وکړو مصنوعي باران نو د هغې دپاره یې څه مشینان جوړ کړو هغه مشینان به چې بر رالو لږې اوبه به یې راورول هغه نیمه ورځ نه و چلېدلي نیمه ورځ هغوی به یې حیران وو چې دې له به د اوبه د کوم ځای نه راوړو او دې له به د بجلي او د پیټرول او دا خو دا به څوک په سر ولګي او چې الله یې راوري څنګه یې راوري داسې راوورېږي چې سم ګوټ ګوټ ته یې ورسي دا د انسانانو د طاقت خبرې نه دي دا د مخلوق کارونه نه دي دا د خالق کارونه دي دا درنې درنې وریځې راولي او سم باران ترې راووري هر څه پرې خړوبه شي ویسبح الرعد بحمده او پاکی بیانې رعد ملائک سره د صفتونو د الله یو ترجمه دا چې پاکی بیانې رعد ملائک چې دا ملائک دي د دوی نوم دی رعد نو دوی د الله پاکي بیانوي یو دا چې رعد هغه ګړزا ته وایي ګړزا نه راځي په اسمانونو کې باران نه مخکې دا ګړزا دا برېښنا دا هم د الله پاکي بیانوي د الله تسبیح بیانوي سره د حمدونو د هغه نه والملائکة من خیفته او ملائک هم د وجې د یرې د الله نه ملائک هم د الله پاکي بیانوي داسې لوی ذات دی که موږ داسې وایو چې رعد هم ملائک دي نو دا بیا خاص ملائک دي او بیا عام ملائک ذکر کړو مطلب چې ټول ملائک د الله پاکي بیانوي لوی مخلوق دی او که نه داسې وایو چې دې نه مراد ګړزا ده نو دغه بیا جدا مخلوق دی ملائک جدا مخلوق دی ګړزا اسمانونو کې او برېښنا او ملائک ټول د الله د یرې نه پاکي بیانوي بلکې ټول مخلوق د الله پاکي بیانوي
قرآن کې الله سوي وإن من شيء إلا يسبح بحمده، هر شی د الله پاکي بیانوي ولكن لا تفقهون تسبيحهم، خو تاسو د هغوی په پاکي بیانولو باندې نه پوهېږئ. نور هر مخلوق لګیا د الله پاکي بیانوي. او د عبدالله بن الزبیر رضی الله عنهما نه ثابت دي چې کله به هغه ګړزا واورېده په اسمان کې، نو دا به ووایي سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته، دا ذکر به وي. او بیا به وي إن هذا لوعید شدید لأهل الأرض، دا ګوره د ځمکې والا دپاره لویه دمکي ده د الله طرف نه، لویه یره الله ورکوي چې ویرېږئ. ګورئ کیدای شي دا عذاب کې بدل شي. ويرسل الصواعق، او رالیږي تندرونه. دا تندر چې راځي دا د الله طرف نه راځي، الله د قدرت نښه ده. فيصيب بها من يشاء، نو رسوي هغې لره هغه چاته چې وي غواړي. معمولي تندر راشي او کله په یو تندر سره ګوره پوره کیله علاقه روان شي، کله د بجلۍ تندر د اور او کله د اوبو تندر راوړي. د الله د قدرت نښې، د الله نه یره پکار دی. نو ځکه الله وایي زما دې طاقت ته وګوره. وهم یجادلون فی الله، او دوی جګړه کوي په باره د الله کې. د دومره دلیلونو باوجود او د الله د دې قدرت باوجود د کافران بیا هم لګي د الله په باره کې جګړې کوي. د پیغمبر سره به لګي او که د مؤمنانو سره لګي که د الله توحید نه مني او د الله د قدرت دی واضح نښو ته وګوره. د دې نه بعد پکې هم بیا د جګړې څه ګنجایش پاتې شو، د بحث مباحثې پکې بیا هم څه ګنجایش پاتې دی. بیا هم ته وایې چې دلایل بیان کا، دلایل خو دا واضح دي. وفي كل شيء له آية تدل على أنه الواحد، په هر شي کې دا نښه پرته ده الله چې هغه یک یوازې یو دی، هر شي کې. نو دومره طاقت ته الله وګوره. او دا مشرکان او کافران ظالمان بیا هم لګي د الله په باره کې جګړې کوي، د الله توحید نه مني، د الله یووالی نه مني، د الله قدرت نه مني. هذا خلق الله، لکه څنګه چې الله بل ذکر وایي دغه پیدایش دی چې ما کړی دی. دا فاروني ماذا خلق الذین من دونه، ما ته وښایئ چې د الله نه علاوه د تاسو چې د معبودان جوړ کړي دوی څه شی پیدا کړی دی. او ما مخکې څو پیرې دا خبره تاسو ته کړې ده چې کله هم ستاسو باس د یو مشرک سره راشي، یو قبر پرست سره، بابا پرست سره، او د غیر الله چې پراته دي او د الله سره شریکان جوړ کړي، ورته ووایه که نه وایي زموږ الله خو د هر څه پیدا کړي، دې څه کوي دته چې ورته پروت وي. نو دی به د دروغو کیسې راوالي، حقیقت خو نشته که نه. دروغو کیسې داري چې یو ځای کې کشتۍ ډوبېده او لوی ځوان د بغداد نه او د عراق نه هلته ورسېدو او کشتۍ له غاړه ورکړه. څه سند شته دي کیسې؟ نه. چا لیدلې ده؟ نه. به دا کیسې دي. او پیر بابا چې دی نو د هغه یو پیر د لستوڼي د لستوڼی چې د څښاو په کړۍ باندې څښا شوی وي. مریدانو دې تپوس کوو چې دا څنګه وي، دا بس چېرته ښځې نه ډوډۍ ولیده که څه بلا چې چلو شو. وایي ما ته یې را مدد شوي نو وي زه ورغلم وي هلته مې لستوڼی څښا شو. د دروغو کیسې بعض وی دغه چې و د اخون درویزم یادوي، د هغه هم ډېرې قیسې مشهورې دي. وی ده چې دی چې جومات را په شا کړی و پوره غټ پټ مولا دی زموږ په دې ملک کې تاسو یې ښه پېژنئ، غټ پټ د بدن نه ویم. شیخ عبدالسلام رحمه الله الله دې د رحمتونو باران راوري، یو کس ورته ویل نو شیخ صاحب زموږ هغه مولا خو هم ښه غټ سړی دی، غټ مولا دی. دا شیخ ورته ما غوسه نه دي ویلي غټ به بدن نه به غټ یې ما خو دا نه دي ویلي غټ به اختلاف تا سره په دې کې نه کوو. مونږ غټوالی د علم ویادوو، علم به ورسره نه وي، بدن خو به یې غټ وي، د بدن خبره خو نه روان. نو هغه هم د دې جومات ته قیسه کوله دغه مولا. وایي دا جومات یې چې په شا راواخیستو که نه
وی خلکو چې ولید ورته وایي چې درویزه صاحب داسې کې وی هغه جومات بازي کېښه وی جومات اوس هم کوږ دی هغه لږ کوږ کېښه برابر یې کېناوه دا کیسې د دروغ ده او کله وایي چې کلمې خپلې راویستې وي دغه اخوند درویزه یو پیر د دغه سره روان و پیر بابا سره وی اودس یې کوي هغه ورته وایي چې صحیح اودس وکړه وی بیا چې ورته پیر بابا وکتو وي دی لګیا دلته جوماتونو سره چې کوم اودس ته ځایلي وی کلمې یې نجلۍ خپلې راویستې وی هغه ورته وایي چې داسې وی جي تاسو ووایي چې ښه اودس کوه نو وی داسې د هغوی عبادتونه هلاندې وی سبحان الله سبحان الله څه ناشنا عبادتونه دا د منلو خبره ده پیغمبر د اوسه پورې داسې اودس نه دی کړی چې کلمې راویستې ابوبکر صدیق کلمې نه دي راویستې عمر بن خطاب کلمې نه دي دې راولګېدې کلمې یې ووینځلې خپلې او داسې قصې انسان له خندا ورشي نو ما ته اوس ډېرې قصې یادې دي خو که پکې دا باب شروع کړو باب ما جاء فی قصصهم باب په بیان د دوی په دروغو په دې قصو کې نو دا باب ختمېدونکی باب نه دی دا نه ختمېدونکی باب ده او بیا که مې د ملګرو نه تپوس وکړم د هر یو سره به څه نه څه قصه پرتې هغه به مې اورېدلي د دې باباګانو د پیرانو د دروغو دا قصې دا قصو جوړولو ته ولې ضرورت راغی چې د دې خپلو د طاقت راښکاره کړي د الله مقابله خو نشي کولی نو په دې باندې وله طاقت جوړوي دروغو په دې قصو باندې لکه څه ووایي چې انسانانو څه انسانان وایه صحیح ده دا بابا ډېر ښه سړی و ولی الله و ډېر دیندار و انسان و د هغه په اختیار کې هغه څه نه و کوم چې د چا په اختیار کې دي هغه د الله په اختیار کې دي داسې خبرې به ترې واورې چې ته به حیران شي نو دا ورته ووایه که نه چې ته خو ما سره بحث کې د الله په باره کې ولې د الله د قدرت دی نه خو ته نه ګورې ته د دې نه بعد پکې د بحث مجال نشته وهو شدید المحال او هغه الله سخت نیونکی دی یریږي نه دغه الله چې هغه ګوره سخت نیونکی دی د هغه په توحید کې جګړې نه دي پکار نو ځکه خو الله دلته توحید ثابتوي که نه ګوره ځکه خو الله دلته اوس دا خبره ثابتوي چې بندگی به یې یوازې د الله کېږي بل څوک به ورسره نه شریک کوي نو څه وایي له دعوة الحق خاص د الله بلنه حق ده دعا او عبادت چې څومره قسمونه دي دا ټول د الله لپاره دي نو الله وایي چې خاص بلنه د الله حق بلنه دي څه معنی ده څنګه یعنې مطلب دی چې بلنه حق ده معنی ده چې اواز هغه اواز اورېدی کېږي کوم چې الله ته وشي هغه اواز اورېدی کېږي کوم اواز چې چا ته وشي الله ته وشي ولې اوري اینی هر څه نه خبره ده صرف دغه بلنه حقه بلنه ده رامدد شه به یو الله ته وی چغې به یو الله ته وی دعاګانې به د یو الله نه غواړي تکلیفونه به دقه الله ته وی چې الله یې دنه لرې کړي له دعوة الحق والذین یدعون من دونه او هغه کسان چې دوی یې رابلي سوا د الله نه الله اکبر ګوره څومره واضح قرآن دی خو کم دی هغه خلک چې په دې کې سوچ وکړي دا قرآن دا مشرکان دا چې کوم دعوه د اسلام کوي دغه مشرکان ښې وایي دورې کوي تفسیرې کوي ترجمې کوي خو په دې نیت یې نه وي چې ځان پرې پوه کړي هسې سرسري پرې روان دا څومره واضح آیت دی حقه بلنه د الله ده الله ته بلنه او الله ته چغه وال او د الله نه دعاګانې وغوښته دا صحیح طریقه د الله او هغه کسان چې دوی یې رابلي سوا د الله نه سوا د الله نه پکې څوک رالو هر څوک پکې راغی یو کس نه د الله نه علاوه چې څوک هم دی او دا خلک یې رابلي که بابا دی که ولی الله دی که پیغمبر دی
که ګټه ده، که ونه ده، که ملایک دي، که قبر دی، که هر څه دي. الله وی دوی یعنې دا مشرکان چې رابري د الله نه واوره، لا یستجیبون لهم بشیء، نشي قبلولی دوی لره هیڅ شی، هیڅ هم نشي ورکولی. وربکې څه چې هغه اوري نه. څه وایي الله؟ ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم. دل الله خبري دي ګوره زما نه دي. ان تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم، که تاسو رابلئ دوی د الله نه علاوه نو دوی ستاسو د دعاګانې او د چغې نه اوري. ولو سمعوا، الله وایي که بالفرض واورېدې، ځه بالفرض د خبرې پوه کولو دپاره، ما استجابوا لکم، نو بیا به دله جواب څنګه درکوي؟ دوه مشکله دي که نه. یو مشکل خو دا دی چې دا مړی اوري نه. اوس دله کوم ځای کې داسې غوږونه پیدا کړو چې دی ستا دا خبره واوري؟ دا خو الله وایي چې نه اوري. ښه وایې اورېده، ځه وایې اورېده، نو اوس به جواب څنګه درکوي؟ دله به ژبه څنګه ډقې، د ده لاسونه به څنګه خوځې، د ده خپې به څنګه خوځې. دا خو مړ پروت دی، دا څه دی؟ مړ پروت دی. مخکې ورځو کې یو ملا وي دلته په یو بابا باندې په قبر کې جادو شي خپې ورله تړلې. نو زه حیران دی ته چې مړي له خپې څه له تړي؟ خو هسې مړ پروت دی که نه تښتي چېرته؟ هغه پروت دی مړ. زه وایم موږ تا سره دا ومنله هسې څه وخته پورې چې مړي واورېده، تا ورته را مدد شوي هغه واوري. ښه زه اوس به دی را پاسې څنګه؟ ولو سمعوا ما استجابوا لکم، دی به ستا دا کار څنګه کوي؟ نو ځکه دا خبره ما تاسو ته بیان کړې وه مخکې چې کله اوس ما ورته لاړ شو قبر له، یا داسې به ووایو ته د یو کس سره باس کې او هغه دا ثابتوي چې دا مړي اوري او دوی جواب هم ورکوي او دوی هر څه کوي او هر وخت یې اوري. ځکه چې بعضو حالاتو کې اورېده د قرآن او حدیث نه ثابت دي، هغه موږ ثابتوو، خو موږ وایو چې اصل دا دی چې مړي نه اوري، دا اصل دی. ورته وایه د قبر پجاري، ته چې کله ورغلې د خاورو د ډېري ته ولاړ وې او تا چې ده ته چغې ووهلې نو وایې اورېده؟ ویاو. څه یې ووایي؟ ویاو وایې اورېده. وایي جواب یې درکړو؟ ویاو. وایي تا واورېدو؟ ته خو یقیني ژوندی که نه، دې کې خو اختلاف نشته. ژوندي اوري که نه اوري؟ دا مسله اختلافي ده که نه اتفاقي ده؟ اتفاقي ده، ژوندي خو اوري. وایه مړي واورېده؟ ویاو جي وایې اورېده. جواب یې درکړو؟ او تا واورېدو؟ وایي نه ما خو وایې نه اورېد. نو بیا مړی کم یو دی؟ مړی خو دا بهر چې ولاړ دی دا مړی، دا قبر والا خو ژوندی دی چې هغه دومره خاوره په هغه باندې له پاسه پرته ده او ستا خبرې واورېدې او ته روغ رمټ او غټ پټ سړی او ژوندی ولاړې، ته د هغه خبره نه اورې. هسې د سوچ خبرې دي دا ګوره، دا موږ چې کوو دا د څه خبرې دي؟ د سوچ خبرې دي. مړی پروت دی د ډیري لاندې ویده واورېده او دی بره ژوندی ولاړ دی وایي زه نه اورم. څومره دوی په دې خبرو کې څه دی؟ ټکراو دی. ما تاسو ته خبره یو پیر بیان کړې وه که د پنجاب یو عالم په توحید باندې بیان کوو، ما هغه بیان اورېدو ډېره ګڼه وته په موبایل کې ما بیان اړولو، ډېر مزدار دی د الله په توحید دلایل بیانول. نو په هغه کسانو کې یو ځوان ویده پروت و، بلکل مخې ته ورته ناست و، راپاس چې راپاس غریب ګډوډ شو، د ټولو په مخ کې راپاس وکړه. وایي ما اخري خبره څه کړې وه؟ بس ګډوډ و، یو طرف ته یې کتو بل طرف ته ویده پروت. بیا ورته کښېنه. وایي صرف مې دا ثابتوله تاسو ته چې زمونږ د دې موحدینو هغه چې وده شي ژوندی نو نه اوري، د دوی هغه مړی چې د خاورو ډېري لاندې پروت دی هغه م اوري. زمونږ هغه ژوندی دی، بلکل ژوندی دی، خو بس ویده شوی دی او وایي نه اورېده. او دومره چغې وایي زه هم په سپیکر کې لګیا یم او سړی نه اوري، ژوندی سړی پروت دی.
او د دوی هغه مړی د خاورو د ډیري لاندې پروت دی. مثال کې لوی ځوان په کوم ځای کې دی؟ په عراق کې پروت دی. لوی ځوان کوم ځای کې دی؟ عراق کې دی. او دی ورته چغې د پاکستان نه وایي، د افغانستان نه وایي اوري. نو سبحان الله څه ناشنا خبرې دا موقع په مناسبت وکړه. الله وی دوی چې چاته چغې وایي لا یستجیبون لهم بشیء، نشي قبلولی دوی لره هیڅ شی. اوس واوره مثال. الله ګوره قرآن کریم کې مثالونه بیانوي د څه دپاره؟ د خلکو د پوه کولو دپاره. زار شم د الله دې خوږو خبرونه. واوره دا مثال. إلا كباسط كفيه إلى الماء، ندی د دوی مثال مگر پشان د اوږدونکي دی د ورغو اوبو ته. د دوی مثال پشان دا هغه چا دی چې اوږدونکی دی د ورغو څه ته؟ اوبو ته. لیبلغ فاه، د دې دپاره چې ورسي خولې د ده ته. څه ناشنا مثال. الله وی یو سړی دی لکه اوبه دي، چینه ده، کوی دی، ګودر دی، هر څه چې دی، او ده لاسونه داسې نیولي دي. راشئ اوبو، راشئ اوبو، راشئ. دې مثال ته وګوره. الله وی وما هو ببالغ، او ندی هغه رسیدونکي ده ته. اوبه چغې اوري؟ نه اوري. او راتلی شي؟ الله وی دقه شان د دوی حال دی. چې غیر الله ته چغې ویلي دي که نو دا هغه مثال دی چې لاسونه داسې نیولي اوبو راشئ. اوبو زه ډېر تږی شوی یم، یخ اوبو تاسو راشئ، او لږې ورسره ګرمې تاسو ورسره هم ګډې وډې شئ. دا خو لیونی دی چې لګیا دی اوبو ته. دقه شان هغه هم لیونی دی، دغه هم لیونی دی چې مخلوق ته رامدد شوی، مخلوق ته چغې وایي او هغه لوی الله یې پرېښودی. وذكر الله وما دعاء الكافرين إلا في ضلال، او ند دعاء د کافرانو مگر په بربادۍ کې ده. قبليږي خو نه، بلکې الټه دوی د هغې د لاسه تباه کېږي. څنګه تباه کېږي به؟ نه، شرک کوي. شرک د لاسه به څه کېږي؟ جهنم ته به شي. الټه الله وایي د دې چغو د لاسه دوی ځان یې تباه و برباد کړو. لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی سورة الحج کې وایي يدعو لمن ضره أقرب من نفعه. وی هغه څوک رابلي چې نقصان یې د فایدې نه زیات نږدې دی. نو موږ خو دا وایو اوس آیتونه هم راشي چې نه دوی سره نقصان شته او نه ورسره فایده شته. نو الله څنګه وایي چې نقصان یې نږدې دی؟ نقصان یې دا دی چې دا خو پرېږده چې فایده مایده سوچ مه کوه، الټه د دې د لاسه به ته تباه کېږي. د دې د لاسه به د الله سره شریک جوړونکیه، د دې د لاسه به درته عذابونه میلاویږي والعیاذ بالله. نو واوره د الله شان څنګه دې خلکو دا الله پرېښودی دی. ولله يسجد من في السماوات والأرض، او خاص الله لره سجده کوي هغه څوک چې په اسمانونو او ځمکه کې دي. طوعا وكرها، څوک په خوښه او څوک په زوره. وظلالهم بالغدو والآصال، او سوری د دوی په سبا او بیګا کې. ټول مخلوق الله ته سجده کوي. الله ته سجدې دا مراد هم دی، یعنې د الله په مخ کې عاجزه کېدل. الله وایي دا ټول عاجزه دي. څوک یې په خوښه کوي، څوک په زوره. خو کوي به عاجزي چا ته؟ الله ته. اوس مؤمنان عاجزي په خوښه کوي که په زوره؟ په خوښه یې کوي. په زوره یو سړی وایي زه یې نه کوم، په زوره به یې کوي. ته په هر څه کې الله ته عاجز یې. ښه بیمار شو پروت دی،
عجز شو که نشو مړ شو دا عجز نه دی بوډا شو کمزوری شو دا عجز نه دی الله چې څه لیکلي د په تقدیر کې هغه په ده نافظ دي دا عجز نه دی د الله تقدیر نه تقدیری شي یو کافر دی وایي زه نه منم الله والعیاذ بالله د الله د فیصلو نه به پټ شي الله چې به څه لیکلي د هغې نه به پټ شي نشي پټی دی نو عجز شو که نو ټول مخلوق الله ته عجزی دی سجده لګونکي دي بیا دې سورو ته وګوره دا سوري دا یو قسمه سجده ده الله دا سوري اوږدی او لنډی او په سبا کې په سحر کې او په بیګا کې دا سوري دم د الله سبحانه وتعالی د قدرت نښې دي د مکې د کافرانو ناشنا قصه ده دا به منله چې د ځمکې اسمانونه د چا دي د الله دي پیدا کړي چا دي الله دي او بیا به د هغه سره شرک کوو نو الله وایي قل من رب السماوات والارض ووایه څوک دی پالونکی د اسمانونو او د ځمکې قل الله ووایه الله دی الله پیدا کوونکی خو دا هغوی هم مني دا خبره د مکې مشرکان هم مني او زمونږ د زماني مشرکان هم مني زمونږ د زماني مشرکان دا مني که نه مني چې الله پیدا کړي مني ځمکه اسمانونه چا دي الله دي مرګ او ژوند څوک راولي الله دا دوی هم مني بیا سوال دا دی ګوره قل افاتخذتم من دونه اولیاء وایه آیا نو نیولی دی تاسو سوا د دغه الله نه نور معبودان لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا چې اختیار نه لري د ځانونو د پاره د فایدې او نه د ضرر د لرې کولو چې کله تاسو دا منئ الله خالق ګڼئ نو بیا د هغه نه سوا بل څوک د خپلو حاجتونو مشکل کشا بیا ولې منئ دغه الله منئ چې موږ پیدا کړي دغه الله به مرګ او ژوند راولي نو بیا ورسره نور سره شریک کوې وایه بیا څه ضرورت دی په بوت ته او قبر ته او بابا ته او پیر ته او پیغمبرانو شریک کولو ته او ملایکو شریک بیا څه ضرورت دی او دغه الله نه یوازې غواړه که کوم الله چې ته پیدا کړی او ته وایې چې زه پیدا کړی نو وایې دغه الله چې ته پیدا کړی دومره عجیبه مخلوق هغه الله ستا حاجتونه نشي پوره کولی او یو سوال خو له دوی نه داسې مو وکړه که نه وایه ای د الله په توحید کې جګړه کوونکیه او ای د غیر په در باندې سجده لګوونکیه او تندې ټیټوونکیه هغه کم کار دی چې زما ربي نشي کولی چې تا د در او د دربار له راغلی کار خو یې ما ته وښایه که نه زه یو کار داسې وښایه چې دا الله نشي کولی نو ځکه زه به پلاني پسې تللی سوچ خبره ده ته چې تللی پلاني ته ولاړې او علاني ته نو یو کار خو موږ ته م وښایه که نه وایه دا الله نشو کولی ځکه زه دلته رالم والعیاذ بالله نو ځکه الله اوس په منځ کې پکې د موحد مسلمان او د کافر او د مشرک په منځ کې فرق بیان کو قل هل يستوي الأعمى والبصير وایه آیا برابر دی ړوند او لیدونکی ام هل تستوي الظلمات والنور آیا برابر دی تیری او رڼا کیدای شي بعض وایي که نه ټول یو شان دي ټول څه دي نه نه ټول یو شان کوم ځای کې دي ام نجعل المتقین کالفجار تقوادار او فاجران دی یو شان شي موحد او مشرک دی یو شان شي داسې خبره شوه الله وایي کوم سړی چې دا وایي چې ټول یو شان دي نو بیا دغه تپوس ته کوم چې الله ویلي وایي ړونه او بینا ړونه او لیدونکی بینا او نابینا دا وایي یو شان دي نو دی به څه وایي نه تیاره او رڼا یو شان ده نه دقه شان موحد او مشرک یو شان نه دي هغه مؤمن موحد د خپل دین په معامله کې د ایمان او د توحید شمع یې راغستې ده هر څه ورته رڼا دي
خپل مقصد ته روان دی خپل منزل ته روان دی او هغه بل په تورو تیرو کې پروت دی هر طرف ته د تیاره ده هر طرف ته ګډوډ دی ظلمات بعضها فوق بعض تیری دی په تیرو لپاس الله سوی واوره د دوی هغه تیارې په سورت نور کې الله ذکر کړي او كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ناشنا تیری دی کنه د دریاب تیاره ده معمولی دریاب نه دی فی بحر اللجی دریاب څه دی سم جوور دی لپاسه پی من فوقه موج لپاسه پی څه ده چپه ده بیا پی بله چپه ده من فوقه سحاب او لپاسه پی څه ده وریځ ده او شپه ده څومره تیری دی دا د دوی د عقیدو مثال دی دا د دوی د ژوند حال دی ځکه الله وی ظلمات بعضها فوق بعض تیری په تیرو لپاسې دی او بیا الله مخکې وایي په سورت نور کې هم دغه آیت کې ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور او الله چې چا له رڼا ورنکړي که نه نو هېڅوک ورته رڼا نشي ورکولی ولله الحمد چې الله موږ دا رڼا راکړې ده ډېرو ته سره د علم دا رڼا نصیب شوې غټ پټکی به یې والی او مولانا او علامه او شیخ الحدیث او شیخ القرآن او د توحید په رڼا نه دی پوه او زمونږ یو عامي چې د قرآن تلاوت به هم ناظره نشي کولی الله ورته توحید رڼا نصیب کړي څومره لوی نعمت دی ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور چې الله چاله رڼا ورنکړي که نه نو څوک ورله رڼا نشي ورکولی مخکې الله اوس دا وایي ګوره د مشرکانو د زیاتې ناپوهۍ او د کم عقلۍ ښکاره کولو دپاره اوس الله وایي کم معبودان چې دوی شریک کړي دي د الله سره آیا هغوی د الله په شان څه شی پیدا کړی دی که څنګه د الله د مخلوق په شان څه مخلوق پیدا کړی دی چې دوی ګډوډ شوي دي ډېر ناشنا سوال دی ګورئ الله سوی ګوره ام جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقي یا ګرځولی دي دوی الله لره برخداران په بندګۍ کې چې پیدایش کړی دی هغوی په شان د پیدایش د الله فتشابه الخلق علیهم نو ګډوډ شوی دی پیدایش په دوی باندې الله اکبر الله وی ولي دا دوی چې ما سره شریک کړي دوی هم ګوره داسې مخلوقات پیدا کړي لکه څنګه چې ما پیدا کړي دي یو دوی پکې ګډوډ شوي دي یاره دا خو د دوی هم لوی زور دی الله وی ګوره داسې شوي دي که نه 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 قل الله خالق كل شيء ووايه الله پیدا کوونکی د هر شي دی وهو الواحد القهار او هغه یو دی زورور دی اوس الله په دې آیت کې دی روان آیت کې څه ناشنا مثال بیان کړی د حق او د باطل یو مثال د اور دی او دویم مثال د اوبو دی واوره أنزل من السماء ماء نازل کړي دي د اسمان نوبه فسالت أودية بقدرها نوبيگي خوڑون پانداز خپلا الله باران رووری د اسمان نه باقي سره کندي وبيگي خوڑون وبيگي خلق تی فائدې واخلي په خپل وس کې ساروي په خړو بکی زمکه سیرا بکی صوبه د زمکه لاندې پاتې شي سو لپاسه پاتې شي د چینو او د کویانو په شکل کې اوبه راوځي د باران مثال د حق دی د باران چې راورېږي دا څه دی لکه حق د کوم ځای نه راغلی د اسمان نه او خوړونه به یې ټول یو شان دي کندې ټول یو شان دي دغه شان د انسانانو د زړونه یې ټول یو شان نه دي ټولو د حق یو شان قبول کړی نه بعضې کندې او خوړونه پراخه دي اوبه پکې ډېرې راځي بعض تنګي بعض لختي دي بعض ولي دي
دغه شان د انسانانو د زړونو دا حال دی رب العالمین څه ناشنا مثالونه ورکوي نو یو دغه اوبه دي چې خلکو ته فایدې واغستې فاحتمل السیل زبدا رابیا نو راپورته کې سیلاب زګونه اوچت ښه په دې اوبو له پاسه زګ هم را روان وي دا زګ څه د فایدې دی نه دا باطل دی حق دغه اوبه دی چې خلکو ته فایدې واغستې او دا زګ څه شی دی باطل ګردیز کې پټه فایده اشاره ده دې ته ډېره خوندوره خبره الله وایي کله نه کله ګوره دا باطل په دې حق باندې زورور هم شي څه وخت پورې له پاسه شي پرې ځکه چې دا زګ په اوبو له پاسه را روان خو همیشه له پاسه پاتې شي نه نه بس لږ سایډ ته چې ګورې بیا اخوا لاړ شي او دې خوا لاړ شي او زګ ختم شي او اوبه څه شي هغه پاتې شي دویم مثال ومما يوقدون عليه في النار او د هغې نه چې بلی دوی په هغې باندې په اور کې ابتغاء حلیه د پاره د طلب کولو د کالي یا د ګاڼه او متاع یا د سامان زبد مثلو زګونه دي په شان د دې نو دویم مثال والا اوس د حق او د اهل حقو مثال د هغه معدن او کان په شان دی چې د هغې نه خلک زیورات راوباسي د هغې نه به یې لوښي جوړوي مختلف قسمه قسم سامانونه دي جوړوي زه د به ښه پوه کم داسې ګوره سره زر او سپین زر دا چې روالي په اور کې کېدي او سیزي له پاسه بیا ګندګي ټوله راشي که رانه شي راشي که نه خو هغه په سر باندې یا وسوځي او یا هغه کار کوونکی ته هغه صفا کړي لرې کړي لاندې خالص څه پاتې شي سره زر پاتې شي سپین زر پاتې شي لوښی پاتې شي د استعمال چې څه سامان دی هغه پاتې شي یا بعض علماو داسې ویلي ته مراد زنګ دی خو د زنګ نه دغه مثال ښه دی وایي زنګ پرې راشي زنګ څه وخته پورې بیا ترې پاک شي اصل بنیادي شی پاتې شي كذلك يضرب الله الحق والباطل دغه شان بیانوي الله حق او باطل لره دغه شان مثالونه الله بیانوي الله قرآن کریم کې په ډېرو ځایونو کې د دې مثالونو حکمت ذکر کړی وایي دا مثالونه دې دپاره بیانوم چې دا خلک پرې څه شي پوه شي ځکه یو ځای کې وما یعقلها الا العالمون علماء الله وایي په دې مثالونو ښه پوهېږي ځکه چې هغوی پکې سوچ کوي فکر کوي دا څومره ښایسته مثال دی د حق او د باطل فاما الزبد فيذهب جفاء بس هر چی زگ دی نو لاړ شي بېکاره که هغه زگ په اوبو له پاسه دی او که هغه زگ په کالي او په ګاڼه یا په بل شي له پاسه دی خو هغه ختمیږي واما ما ينفع الناس او هر چی هغه شی دی چې فایده ورکوي خلکو ته فیمکث فی الارض نو باقي پاتې شي په ځمکه کې حق به پاتې کېږي همیشه دپاره باطل څه وخته پورې شي درز دروزې ډېري تاسو به لیدلي دا بعض مولیان څه وخت کې دي چې एकदम را ګرم شي او مشهور شي لیدلي دي باطل پرستو کې سم مشهور به شي دلته مناظره او هلته مناظره او دلته قیسې او هلته قیسې دروز او دروز او سم شور او شغره سړی وایي که سره ټوله دنیا د ځان سره ویوړه میاشت دوه بعد چې ګوري به هېڅ پته نه لګي باطل پته شي ختم شي او حق او حق پرست هسې شي هغه همیشه پاتې شي فيمكث في الارض نو باقي پاتې شي په ځمکه کې كذلك يضرب الله الامثال دغه شان بیانوي الله مثالونه د خبرې د وضاحت لپاره الله دغه شان مثالونه بیانوي په دې باندې به اکتفا وکړو انشاءالله روان درس کې به د 13 نمبر آیت نه شروع کوو الله دې موږ د حق ملګري ساتي همیشه او الله دې موږ ته حق وښیي او بیا دې الله موږ له د هغې د تابعدارۍ توفیق راکړي او باطل دې الله موږ ته باطل وښیي او الله دې بیا موږ له د هغې نه د لرې کېدو توفیق راکړي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين